على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود شريف للشخص اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جناب مولانا اسماعیل صاحب او مولانا عبید اللہ خلیل صاحب او ناس مشران سپنگیری او کور کے دننا زنانا رشتہ داری او استادانی شاگردانی او خپل خپلوانی ټول دینی خویندې زما اول ز مبارکی او خراج تحسین پیش کوم دغه کورنۍ ته چې په دغه کور کې کم درس و تدریس کېږي د قرآن عظیم نو دې ته زه مبارکي ورکوم چې دې کور کې نن دا عظیم الشان قرآن عظیم دغه ماشومانو ته د دې ختم شوی دی نو دا یو عظیم عبادت دی قرآن عظیم مولوی صاحب په تفصیل سره خبره وکړله خو زه به عرض وکړم چې دا زمونږ او ستاسو بلکې د ټولې دنیا د کائنات دپاره د هدایت کتاب دی د خیر کتاب دی او دا کتاب مونږ او تاسو ته معلومه ده علما جوماتونو کې درسونو کې ختمونو کې د قرآن عظیم فضائل بیانوي چې دا د ټول کائنات دپاره د هدایت کتاب دی او زمونږ او ستاسو خو سره بیا خاص چې دی نو تعلق دی او مونږ په ایمان نه وړی دی پکار مسلمانانو دی او دی موجوده کم چې سامعین دی والدین دی د ماشومانو نو دی له فقار د جدي ترغیب ورکی د قران عظیم د درس و تدریس د تعلیم زکا دا کتاب هاغه عظیم کتاب دی چې د آدم علیه السلام نوالا نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې چې څومره آسمانی کتابونه نازل شوی دی نو دا د هغې نه چوړ دی دا د هغې خلاصه ده او عظیم کتاب دی د دې کتاب فضیلت قرآن عظیم کې الله تبارک و تعالی فخفل فرمائی چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن میاشت د رمضان هغه ده چې په هغې کې عظیم نعمت عظیم رحمت قرآن عظیم نازل شوی دی علما فرمائی چې رمضان المبارک تا چې دا کم فضیلت حاصل لی دا د قرآن فاک په وجه باندې حاصل لی چې قرآن عظیم دا یو لوی نعمت دی لوی رحمت دی او دا په دې میاشت کې نازل شوی دی علما چې دی نو هغې وایي چې شب قدر کې حدیث و مبارک او نم دا ثابت دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی چې قرآن عظیم په شب قدر باندې دا کمه میاشت روانه ده او د دې درې څلور ورځې فاتح دي نو دا میاشت هم د فضیلت میاشت وه او د دې نه مخکې چې کمه میاشت وه هغه هم د فضیلت میاشت وه او را روانه رمضان المبارک چې کم دی دا هم د فضیلت میاشت ده او دې ټولو مناسبت چې کم دی نو هغه د دې قرآن عظیم فوجه باندې دی او مولوی صاحب چې دی نو دا په تفصیل سره د عباداتو خبره وکړله خو د ټولو عباداتو مقصد چې دی نو مورې هغه تقوا ده ځکه قرآن عظیم کې الله فاطمونږ او تاسو ته وایي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین قبلکم لعلکم تتقون اے انسانانو اے خلقو بعض خطاب علماء ناستی الله تبارک و تعالی عام خلقو تکی کلو یا اهل الكتاب اے اهل کتابو
او کله چې دینو مؤمنانو ته خطاب کوي چې یا ایها الذين امنوا نو دا خطاب عام دی یا ایها الناس اعبدوا اے انسانانو کاغه هر قسمه انسانانی ټول ته الله تبارک وتعالى دعوت ورکو الله پاک چې دینو اعلان ورته وکړو او وی فرمایل چې اے انسانانو تاسو عبادت وکړئ نو دا چا عبادت وکړئ د هغه ذات عبادت وکړئ چا غتا سو پیدا کړی کړی او تاسو نه مخکې چې کوم انسانانو کوم خلق واغې پیدا کړی دي نو دا یو دستور دی چې کوم ذات اغا لوی وی اغا پیدا کونکې وی جوړونکې وی ورکونکې وی نو دا رب زمونږ پیدا کونکې هم دی رزق ورکونکې هم دی فرورش کونکې هم دی مربیم دی لہذا تفصیل کې نه مختصر خبره درته دا کوم چ الله تبارک وتعالى د کائنات خالق دی نو هم خالق دی لہذا عبادت هغه ذات لپاره فکار دی نو ځکه قران وای چې اے خلقو تاسو عبادت وکئ د هغه ذات عبادت وکئ چې هغه تاسو خالق دی تاسو مالک دی تاسو پیدا کړی مخکې سلسله د آدم علی السلام نو والا تر دې وخت پورې څومره انسانان پیدا شوی دی د دې خالق الله پاک دی نو مقصد څه دی د عبادت چې تاسو عبادت وکئ لعلکم تتقون فعبادت سر تقوى رازی اس تقوى ویستا تقوى علماء وی چدا دا قاف نده قی چی وطوی او مونگا و تاسو کل چی کتاب جوڑ کو نو اغید مونگا بقایا اغید نمون بقایا جوڑ کو دا کتاب لکا قرآن عظیم ده مخی چدا مونگ مخی تفروت ده نو دا قرآن عظیم خدا علیف نام نوالا او الناس پوری کتاب ده خودی تا دا کانتی چی ده ده تا مونگا بقایا وایو نو دا وقایا دا کتاب چې دی نو د ضرر نه بچ کوي د شلیدو نه بچ کوي د زعب نه بچ کوي لہذا چې تقوا یي نو مونږ به چې دی نو د زعب د ایمان نه بچ شو او بل د اور نه به بچ شو لوی تاوان چې دی هغه جهنم دی که تقوا راله په مسلمانانو کې نو د دنیا خیر به ورته ورسي او د آخرت خیر به ورته ورسي زکه چې دا خو تقوا خو بچ کېدو ته وایي د نقصان نه د بچ کېدو د عذاب نه د بچ کېدو یو نوم دی لہذا مونږ او تاسو لپاره پکار دي چې د قرآن عظیم نه مونږه استفاده وکړو کوم دی قرآن بیانېږي هغې ته مونږ غوږ کېږو او مونږ دا څنګه چې نن دلته دا ختم دی او دا ښودنه شروع دا درس و تدریس دی تعلیم او تعلم دی نو مونږ له دغه شان محفلونه پکار دي مرکزونه پکار دي چې مونږ ماشومانو ته او خپل کم اولاد دی د مسلمانانو خصوصا او نور ټول انسانانو ته د دې پرچار پکار دی چې تقوا مونږ کې راشي پرهیزګاری مونږ کې راشي لہذا آیاتونه مبارک چې ما ستاسو مخکې ویلو د هغې مقصد دا دی چې یاره دغه یو آیات مبارک کې د عبادات دي د هغې تفصیل مولوی صاحب کړی دی زه تفصیل کې نه ځم خو د هغې نتیجه هم دا ده چې تقوا راشي او بل آیات مبارک ما ستاسو مخکې تلاوت کړی دی چې یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون دا د فضیلت میاشت چې کومه را روانه ده رمضان المبارک نو د قرآن عظیم او د رمضان المبارک د یو بل سره یو ډیر لوی تعلق دی د قرآن عظیم په تلاوت سره هم گناهونه رجی او تقوا پیدا کیږي لہذا دا کم رمضان چې روان دی روجی دی نو د دغه مقصد هم دغه دی چې قرآن وایي چې اے مؤمنانو په تاسو باندې روجی فرض کړی شوی دی سیام فرض کړی شوی دی د دې دپاره چې په تاسو کې تقوا راشي نو د رمضان المبارک او د قرآن عظیم خپل منځ کې ډیر لوی تعلق دی عام حدیث مبارک دا تاسو اوریدلی دی چې قرآن عظیم په دې میاشت کې نازل شوی دی مخکې ما عرض وکړو چې شب قدر کې دا د هم اسمان نه اسمان دنیاوي اسمان ته په یک وخت باندې چې دی دا نازل شوی دی جبریل السلام ته دا ورکړی شوی دی بیا په وخت د ضرورت باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته په 23 سال کې په ضرورت مطابق آیاتونه مبارک احکام مبارک دا راغلی دی او نازل شوی دی لہذا او بیا د دې د ابتدا اقرا بسم ربک الذی خلق دا پنځه آیاتونه مبارک دا هم پر رمضان المبارک کې نازل شوی دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نازل شوی دي لہذا عرض مې دا دی د قران او د رمضان المبارک ډیر لوی تعلق دی نو چې مونږه عام کار کې چې دغه هم تلاوتونه کوو ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی فرمایي
هر یو سی ته زنګ لګي څنګه چې وسپنه وبو کې ورځيږي زنګ ورته لګي څنګه خاورو کې وسپنه ورځيږي زنګ ورته لګي نو دا غي د فار بیا یو ثقل وی یو ا لری کون کې وی دا غي د فار لہذا د ګناهونو زموږ د ګناهونو درجه ولې د فار د قران عظیم تلاوت دا ثقل دې دا چې نو آغا لری کون کې د ګناهونو لہذا چې موږ تلاوت کوو پلو بچو ته خیو تعلیم او تعلم کو نو موږ به د ګناهونو نه بچیږو بل حدیث مبارک ما تاسو مخکې چې دینه تلاوت کړی دی تاسو وخت زیات ناخلم مختصر خبر کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين په دې قران عظیم باندې ډیر قومونه اوچت شوی دي او اوچتیږي او ډیر قومونه د دې قران عظیم په وجه باندې لاندې راځي کارا خبره دا سوک چې د قران عظیم سره زړه لګای مینا ور سره کوي محبت ور سره کوي او د دې تلاوت کوي په خپل زد کوي بل تیز د کوي د دې معنی چې د نوز د کوي په دې باندې د حروف د زد کولو کوششونه کوي نو د دې سره به مینې نو الله پاک به د سره مینا کوي ځکه د الله د کتاب سره به وسړی مینا کوي او الله به ور سره مینا نه کوي الله مالک دې زموږه اخو د کائنات مالک دې د ټولي دنیا چې دینو اختیار مند نه لہذا نو د دغه انسان سره الله پاک مینا کوي الله به ترقی ور کوي دغه قوم له الله پاک ترقی ور کوي نن سبا مونږ او تاسو چې وینو چې به د مسلمانانو ملکونه هغه فزوع کړي فلسطین کې وګوره چیچنیا کې وګوره او نور ملکونه افغانستان کې وګوره زموږ د خپل ملک هم ډېر تکلیفونه مصیبتونه رااله علما او مشران هم دغه خبره کوي چې به څومره د مونږ د قران عظیم نه د الله د احکامونه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اتباع او د سنتونه لریواله راضی نو مونږ ته مصیبتونه راضی او کچره مونږه قران عظیم د خلفای راشدینو په شان دي د سینې سره ولګو او درسونه مقایم کړو مینه مو سره وکړه نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په نیمه دنیا باندې حکومت کو زمون په سلامه حساب باندې هم حکومت چي ده نشته ده لہذا زمون او استاد لپاره د غټي کتاب ده د دنیا هم د قبر هم د اخرت هم لہذا الله تبارک وتعالى زمونږه استادو د ټولو مینا محبت د قران عظیم سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقو سره پیدا کی او اخر کې زبیا هم د ماشومان ته مبارک ورکوما او عبد الرحمن تا داغي مور تا داغي ترونو تا چاغي دغه ماشوم سره کوشش وکړو خو له هغه مولوی صاحب چې دا څنګه خبره وکړه چې را استادانو ته هم دا وایو شاګردانو ته هم دا وایو چې اصل چې قران عظیم مو ختم کو او بس دا اوس کیده لہذا د مارشته داران نه چې ته فتو د ماورې روا هغه ته مونږ روزانه وي شاب پلان کې قران نواله شاب قران نواله نو هغه خو تکړه واغی به قران نواغ استو خو چې کله دغه شان ختم وکړو نو فاغه مقابل نه چې مونږ ته ختم وکړو نو بس قران شریف کې خو او خوشاله شو وې زه اوس ته قران شریف نه خلاص شو خاندادا په مخه ماته وی کتاب راواله کتاب راواله ما بیا پوه کړم چې نه ولې دا مونږه دوباره شروع کو دا بچ دې نو نه پرې دي مولوی صاحب چې دا کم تاسو ته وادو نصيحت کو د قران عظیم بارکی نو دا ګوره د پرې خودو کتاب نه دي څنګه مولوی صاحب وې چې د دې مثال چې دینو د هغه ترند استي چې هغه د جلب نه خلاص شو هغه تختی د غرنګ یو بل روایت دا هم نه چې د دې مثال ګوره د مړز او یاد تنظری دي او رما مو ته څه کوي کداغه مرغې د ځان سره مین او محبت کې لاس کې ګرځي پنجره کې ګرځي او خوراک ورل ورکې نو ستا مرغې ده او کله پنجرې نه اوتله او لاله نو بدا به تیری د غرنګ قران عظیم سره مین او محبت تلاوت او په دې کې سوچ او فکر تدبر کول دا د دنیا او د آخرت ګټې دي وا اخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين चढ़ रहा है वक्त आगे बढ़ रहा है तुम भी आगे बढ़ो ऊंचा हो चूला कन धड़कन प्यार है तेरा कदम कदम पर गीत रे पाकिस्तानी है।